السلام علیکم امید دې خبرې تاسو ټول ته په نوې بلاک کې هر کله وایم نو راځي چې نن ورځې بلاک شروع کو خبرې نو داسې کې سره غنا چې کور د کار نه به چټي وګړه رنگ بنگ کول غواړي له کار راته ډېر پروت دی وسنن به چټي وګړه داسې کې سره غنا چې ورځې وشوي تقریبا سلور درې سلور ورځې وشوي چې سټوډیو نه متلې او موږ ویر مې چینل لپاره ویډیو نن کو نن کو او بس کارونه زیات شوي نو پای وجه مې چینل ویډیو پاتې نو نن به انشاء الله داسې کار کوو کنه چې زه به سټوډیو ته نه نو معلومات کوو کنه څنګه تل کوو مې چینل ویډیو کله کوو نو بلاګ به کوم کو غپ شپ پم تاسو سره لګو چرته زایما موږ سره اوسه سټوډیو ته وځي واځي نظم ابيت پر اسرم زي تمہارا موټر سایکل پر اسرم زي او تاسو پر اسرم زي په دې ټیم کې ستاسو ورو ورو رسیدو سټوډیو ته او زمونږ بوز داسې لګي کنه چې په دې ټیم پاسې دو السلام علیکم او بهر څنګه اوس پاسې دي سار راځي مې دې ټیم گاو او سار وخت په ځل کې منځل او د شوم بیا اوس پاسې دي مطلب دا دی الله سو دو شوم بیا ول اوس پاسې هان ویډیو وکړه ګورې به ان شاء الله بس ربي ستاسو وکړو ها په مخ کور دوی تاسو ته ما وایو چې موږ سکرپټ چې کنه هغه مطلب موږ نه بولی غو نیم لا پاتې هغه شان دل علم لیکل دي پاتې او سب لا سکرپټ هم نه کور کړه نو بس ګورو کړه ان شاء الله ګورو چې سګو تاسو ته خایو هر اوس په دې ټیم کې راو رسید سټوډیو ته رمیس خان رمیس څنګه چللې ظاهر چې دل در کومه ها چې به زګټه کومه پورې ټانګه وبس کې ولې پوښتنه دې پورا 10000 روپے نه ومنه دا ټانګه 20000 دا صحیح 20000 دا باس راغلی له سټوډیو دا باس څنګه چللې برابرې او راځو چې تاسو به هغه مناستی کنه دا وینې تاسو ته وختي مې موږ مې چینل ویډیو کوو دا سې لګی چې نن نو ویډیو پاتې تقریبا درې نیمې بجې شوې اوسه بوله موږ نه ګرمې روټه نه خوړلې نو اوس راو رسیدې چای راغه چردا کی کو نه نوی نه چې ویډیو میډیا نه نو روټای بم نه بچي دا چل دی روري موږ را غرن نه را کو شو دې دې درا شو سم لکه درې نه بجو ور روټای نه دا خبر دې ته موږ اکثر کو تر کار نه را کو شه دې دنه مانی اوس په خپل وی اور ها به نو چې مې موس کلا اوس په داسې کار کو غره جروان کی کو کور تا سار وخت سار د وخت براشي زنګو مل مرازي دې درنه سار به تر وخت راځه دا خبره یاد ساته صحیح تاسو می اچھا تھا کوزه چردا وخت پانه سین تاسو می ټول وخت را پاسه صحیح دا بدی ټیم کې را رسیدلې ما کور ته او بای دا خبر راکنه چې بس مازی کړ دې ما حامی ته ټیم دې مازی کړ مونږ شو نو ما ویره چکر ما کړ دې ټیم اسیم دې مې داسې کار بو کنه چې بدی رنگ کې بل کار وکړه بر کلر تاسو ټیک کړ دا بل شان دې دا بل شان دې دا بل شان دې نو دې لپاره بل کلر روړو به دې کې بل کلر وکړي دا لکه مزو کې لګ مطلب تازه شي دې لپاره بل کلر روړو وسته راتلم پلار به ځان سره راوستو مې دا کلر بورته سلیکټ ډیر کار هو پکې وکړه اسې ناس نه خلک وګړي نه خان بیګار وره دي دا کلر مې ورو دی ها باندې رنگ کار مار مې ختم کو رنگ نه می چټي وکلا او بای تاسو تمه وخت وی کنه چې مان د غرمې روټه نه خپللې ما صرف چیس کړم مان صرف پچای مانی گزارا وکړ پچای او پکې یک مانی نو ډیر ځات وګې شو مسنګ جرالم روټه ده کنه استم نو ردې ورګری میسج راغی وی چې روټه لا مخرا وی چې دې لک چې ده کنه تاسو پروګرام تیار کړی رې څه کی سره کی سو کتو کی تدا ده چې ولزم بد قسمتي ده چې دوه پارا مې خلی نه ملکې چر مې بانګي مې پیدا کړی رې او دمپو هم بغیر موږ بد څه نه کړو دمپو باندې ان شاء الله یو 10 15 منټ پس پا
تاسو بعد له خدای پاک ریزه ورګی کنه کیسه داسې مونږ چې ابرو دوستم ته تلی کنه تاسو په بلاک کې دیو مونږ ځان سره یو بانګیر اوړیو تاسو ته ما ویلو غره مونږ سره ولې خېټې نه وي ځان سره یو بانګیر اوړیو پرامو چرګان مونږ ډېر روحو چې بس کړی وو اوس ملکی بانګیان کړو نو بس ته باندې کړې اوس په ان شاء الله لګ ټیم بعد نام پو خرو نن زه ډېر زیات وګیو مګ نه ما ډېر زیات روټه وخرم کور مې لا تاسو نو کړی چې مطلب سبا پخ کړی کنه چرتا آلو دال وغیرہ دا بے پکڑی ہو بلکہ دا زما قسمت تے تاس تجمہ بھی کہنا جی باز لے خدای پاک رزق ور گندا زما قسمت تے خدای پاک علی رزق راکو بس درات لو سارا بس روٹے تیار ہے لا تیار نہ رکھو لگا مطلب دم پوخ تے ملکی چرگو ہوا اینو زما دم پوخ رو رسے دو ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور کہ جو اس پڑو گنے جو کوئی گورو سنگا ہے سنگا مون تیار کو گوتے وتا وے زو مشر نیم تاسو خام خیارا ماشاءاللہ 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 دا چکے تاسو وی ہم نو نیک کاری سے وہ راجا